बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जेम जीशान रागली यू रीगी मॉडल टाउन ता औदा यो पंज मरले ट्रिपल स्टोरी कोर दे ददे दा फ्रंट व्यू जम मलगरे तासु तखी ददे इनडोर विजिट तासु लदर को दी की फुल बेसमेंट ते औ ट्रिपल स्टोरी दे दा ददी कार पार्किंग दे औ ह इजीली दो गाड़ी बगे पार्क के देशी दी चिकम दा इंटीरियर डिजाइंस दी दा तासु जम मलगरे खई द बेसमेंट दा पारा गोरे दा गेट दे او دا د دې سټیئرز دي تاسو لاندې بیسمنٹ اجرم استعمال اولې شي او سپریټ هم یوز کیږي برا پورشن د سټیئرز دي دا تاسو بیل سپریټ یوز کولې شي صحیح ده دا د دې د مین چې کوم هال دی د ټي وی لاونج شو صحیح ده جی د میډیا وال دی مخامخ کیچن دی او دوه ماستر بیډرومز دي او ګراوند فلور باندې یو کیچن دی او دوه ماستر بیډرومز دي یو ټي وی لاونج دی یو دا بیډروم دی دې سره خپل ډریسینګ دی ور سره خپل پراپر وینټیلیشن دا وال ډیزاینز هرې کمرې سره خپل اٹیج باد دی یو دا بیډروم دی دې سره دا خپل ډریسینګ دی دا وال ډیزاینز شو او اٹیج باد دی دې سره دا اٹیج باد شو او دا ایریا بم تاسو ته خو دا دی اوپن ایریا دا دی کی ٹوٹل اٹھ کمری دی او ور سرا اٹیج باد دی دو پکی کچن دی او دو پکی لاؤنج دی دی اونر چی کم دے 2,50,00,000 روپے ڈیمانڈ کئی او ډیر مناسب ریٹ دے خبر پکی کی گی ٹرپل سٹوری کور دے پریگی ماڈل ٹاؤن کے دے او دا پی ڈی اے اپروف پروجیکٹ دے پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی نا دا اپروف دے دا دی ہال شو دا گورے دا دی کی جی کم دا ڈیزائنز دی انٹیریر دا تاوس تخی دا سایڈی دا میڈیا وال شو فول ٹائلز دی ہاں مخامخ دو ماسٹر بیڈرومز دی یو دا بیڈروم دی دی سر خپل ڈریسنگ دی او ور سرا اٹیج بات دی دا بیسمنٹ ویو دا تاوس تمون دا بیسمنٹ دا ویو خایو ہر ایک کمری سر خپل اٹیج بات دی بیسمنٹ کی دری کمری دی او ور سرا اٹیج بات دا گورے دا مخامخ فول ڈریسنگ دی دا ور سره بات دی یو دا بیڈروم شو دا ګوره دا ټول ټایلز دي ها دا ټایلز لګی دي دي او دې سایت ته دا دې سره اٹیچ بات دی بیسمنٹ کې ټوټل 3 کمرې شو ور سره اٹیچ بات شو او ګراوند فلور باندې 2 کمرې دي ور سره اٹیچ بات دي او په فرست فلور باندې درې کمرې ور سره اٹیج بات دي کې ټوټل 8 کمرې دي په ناصر باغ روډ باندې ګور دي سره پېښور یونیورسيټي دا هاسپټلز شو یا چې کوم مین ایریاز دي کنه دا دي سره ډیر نیر بای دي دلته یونیورسيټي شته دي هاسپټلز شته ټول سہولیات دلته کې شته دي دا د دې اوپن ټیرس دی دا لائٹ چکم برا وال ڈیزائن دی دا ہر یو سیستا سا زمون ملگرے خی دا دا دی فرسٹ فلور شو دا لان فلورز ویو تا ستمونگو خو دا یو دا بیڈروم دے دی سر خب پروپر وینٹیلیشن دے گو رہے ہر ایک کمرے سر خپل پروپر وینٹیلیشن دے وال ڈیزائنز خپل ڈریسنگز ور سرا اٹیج بات دا دا دی ٹی وی لاؤنج دے مخامخ گو رہے دا میڈیا وال بر سیلنگ ورک شو لاندې ټایلز ورک د کچن دا ویوم در تخی دا د دې کچن شو او دا ماستر بیډروم شو دوا یو دا بیډروم دی دې سره خپل ډریسینګ دی ور سره اٹیج بات دی خپل پراپر وینٹیلیشن دا جی ریگی ماڈل ٹاؤن کې دی او ٹرپل سٹوری پنځه مرلې کور دی او د دې اونر چې کم دی 2,50,00,000 روپے ڈیمانډ کوي که څوک پېښمن وي بیا موږ سره رابطه کولی شي مهرباني